د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د خبر نیوز د نوریدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د امریکا د 13 کلن پوځي ماموریت لپاره تر رسیدو سره اوس دغه هیواد خپل پوځي تجهیزات او خپل کاروونکي تیارې پاکستان ته ورکوي. د یو شمیر امریکایي رسنیو په حواله امریکا په افغانستان کې کارېدلې 950 جیټ الوتکې، 14 جنگی هلیکوپټرې او 304 اویا زغروال ګاډي د پاکستان پوځ ته سپارلې دي. نن پر دغه مسئلې بحث لرم، په داسې حال کې چې امریکا سره له دې چې خپل ځان د افغان سرتیرو د تجهیز، روزنې او اوږدمهالو همکاریو ته ژمن بولي، خو ظاهرا دغه هیواد د افغانستان په پرتله پاکستان ته ډېر لومړیتوب ورکوي. پر دغو مسایلو نن بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمه ده جنرال صاحب عتیق الله امرخیل، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. جنرال صاحب ستړي مشئ، ښه راغلاست. کور ودان. دا چې په ظاهره امریکا وایي چې زمونږ له دندو څخه یو دنده همدغه ده چې باید افغان ځواکونه وروزل شي، خصوصا تشخیص شي، خو ظاهرا یا عملا چې مونږ ګورو بیا دغه خبر بیا تر ډېره حده پورې صدق نه کوي. عملا پاکستان ته هغه څه چې مونږ ضرورت لرو هغه پاکستان ته ورکول کېږي. علتونه یې تاسو چیرته وینئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب، تاسو ته او لیدونکو ته او دغه ځوانو تخنیکي همکارانو ته سلامونه او ښه ورځ ورته غواړم. کله کله سره ډېر افسوس کوي، دا خپل حال باندې افسوس کوي. کله دې تا په اجازه شاته لاړ شو، زمونږ دغه چارواکو چې دا اوس دعوې دي ټول مملکت دې اخیستو لري، ټول مملکت هم په ایراوبان کې ده او ټول خپل ځان دوی ته مینهداره هم ګڼي او دوی هم خپل هغه په دوی باندې اچي چې ډېر غټ خدمت یې ورته کړی ده. هغه دغه ده چې هغه څه چې یو څه ناچیز له هغه غلا نه یو څه پاتې وي چې هغه زمونږ امنیتي قوتونو ښې وسلې درلودې، همې الوتکې درلودې، لږ نه بیا یو خالي لوی کثیر چې پاتې وي امریکایانو هغه خپله راوستې ټوټې کړې، له بین یې وړې، یا یې سوزنک پرې وایست، یا یې چېرته ودرلې، بارانو ته زنګ وهلې او دوی ورته خوشحالي کوله. نو امریکا خو لیدلی دي چې تاسې چې خپل مال خپله پلغته وي، خپل کور خپله ورانه وي، نو زه ولې تاته درکړم؟ دا یوه خبره. دویم خبره ده، ظالم او زمونږ دښمن هم وایي مونږ هم وزنې مونږ هم په بل باندې وزنې مونږ چرا سره دغه وسلې خو دوی په مختلفو نومونو له مونږ نه واخیستلې، مونږ پلغتې ونه وهلې په تر ډېره حده پورې. دوی په بیلابیل نمونه په لمونه واخلې، په دې نوم باندې چې دا ډی ډی آر مسله ده، دا ډی ډی آک مسله ده، او موږ تاسو ته نه وي او پرمختللې وسلې ده. خبره هم دغه ده، کنه چا ورته نه لري ته اول وسلې راکه بیا به موږ دوران یې خیر ده. اول خیر راکه، اول سره چې کور جوړی دا خپل کور چې ورانه یې کنه، اول یې بل ځای کې په کرایه لا عقل نیسي دا بیا ورانه یې جوړیږي، خو موږ دا ونه کړو خیر. خو خبره اصلي دا ده چې هم مونږ پې وزني، هم مونږ وهي، هم دې مونږ کور رانوي، او هم بیا وایي چې له مونږ نه تشکر هم وکوي، سپاسګزاري هم وکوي، چې تاسې روزي رسان هم مونږ یاستو، د تاسې ساتونکي هم مونږ یاست. مونږ سره امنیتي تړون امضا کړ په دې معنا چې خلکو داسې فکر وکړو چې امریکا ساده فکر، مونږ ډېر ساده فکر کوو، که ووایي چې ساده خلک بیا به دا خلک له مونږ نه خفه شي. نویر چې امنیت په رښتیا دي مونږ امریکا د دې دپاره دا وکړه چې خپل امنیت په مونږ وساتي، نه هډې ده به خپل امنیت اوس هم په مونږ ساتي. که د امریکایي کوم موټر په لارې باندې ځي، مونږ ټول یوې خواته درېږو چې جناب امریکایي صاحب تېر شي، ځکه دا ډېر مهم دی. هم مونږ یې وزلي یاست، هم یې وهلي سه، هم یې د مونږ کور ران کړی ده، هم اوس د مونږ دښمن ته کوم دښمن چې دی هم پېژني چې د مونږ دښمن دا وسلې چې څونه ما پې مړه کړې هغه ما پې مړه کړې، اوس نورې ته پې مړه کړې. پاکستان د څه شي لپاره دونه تجهیزېږي؟ که چېرته دغه څو موده مخکې د اوباما د امریکا جمهور رئیس راغی هندوستان ته، د هندوستان سره یې تړونونه امضا کړل، هغه سره یې وعدې وکړې،
نو د پاکستان چا سره دښمنی لري؟ خو یو د افغانستان سره لري، یو د هندوستان سره لري، بل د چا سره لري چې د ځان تقویه کوي؟ کوم مملکت سره بل د جګړه کوي؟ خو د دغه دواړو مملکتو خاورو ته د سترګې نیولي دي. هندوستان سره خو اوس کولی هم نشي، نو دی فقط د افغانستان دپاره تقویه کوي. بس هغه خبره رښتیا ده چې په امریکا کې داسې نقشه جوړه شوې وه چې افغانستان باید تجزیه شي. پس د چا په واسطه کې؟ د همدغو په واسطه. یو اړیکه لرو بیا راګرځو جنرال صاحب. روکای صاحب موږ سره په لیکه کې د مهرباني ګرانه ستړی مه شئ. سلام علیکم صاحب. علیکم السلام. صحت مبارک. سلام خدمت شما، خدمت جنرال صاحب امر خیر. علیکم السلام، شما خوش آمدید. مهرباني. همی کمک را که امریکا فعلا با پاکستان کرده، به نظر ما جنرال صاحب پتی یک سوال دارم. ما به نظر ما اینمی کمک را که امریکا و همی مهمات و بعض تانکا و چیزای دیگه را که کمک کردن، به نظر ما اینمی رقم عراق واره به دست القاعده و بعض همی تنظیم های دیگه که هست دست از یا به دست از یا قرار بگیر طریق پاکستان دیگه. ما خواستم این امیر از جنرال صاحب برای ما معلومات بتن که نظرشون چی هست. دیر ازیاد تمنان انشالله چی دی بس پلارد که بدا مسئله تا هم اشاره بکرو. جنرال صاحب دقیقا هم دقیقا چش تاسو اشاره بکره چی پا هم دقو وصلو بانه یو دول نه یو دول افغانان و وجل شو، افغانان تباه شو، اوز دقا وصله بیا هم دیزینو پا باور بیا هم هغه هیوات ورکول کیږي چې هلته دیارلس کاله یا څوارلس کاله ترهګر وروزل شو او په ټنځایونه یې هم آماده و. افغانستان سره ستراتیژیک ملګرتیا امریکا لري، همداراز امنیتي او دفاعي ملګرتیا هم لري. د ستراتیژیک ملګري معنا څه شی ده؟ آیا همدغه ده چې ما په دغه حالت کې وساتي او یعنی بخور بمیر مسله اوسي او بس؟ اصلا ستراتیژیک ملګرتیا هغه ده چې دوه مملکت په خپل منځ کې تړونونه کوي. اول خو د دوی په خپل مابین کې یو بل تعرض دی. دویم په هغه کې که داسې ماده وجود لري سته، بعضې مملکتو کې داسې ماده سته که چېرته په یو مملکت چا سره ستراتیژیک تړون لري، له امنیتي تړون لري، لکه امریکا سره په اروپا سره چې لري یا له جاپان سره چې لري، که چېرته کوم بل مملکت پرې باندې تعرض کوي بیا امریکا د ده په خوا کې درېږي. خو د موږ بیا دغسې نه ده. د موږ په ستراتیژیک تړون کې داسې لیکل شوي دي که چېرته یو مملکت په افغانستان باندې تعرض کوي د امریکا به مشوره کوي ورسره. دفاع نشته یا دفاع باید هم نه وي، نو مشوره به ورسره کوي چې آیا دی څه وکړي. مشورې دا معنا ده چې مملکت ته که زور رسیږي نو هغه ته به نصیحت کوي چې ته دا کار مه کوه یا یو څه لکه په سابق کې دا لري، یو سابقه دغه لري. نو کله چې انګلیسان او هندوستان ونیو بیا د افغانستان له پاچاهانو سره به هم تړونونه کول. نو په تړون کې به بیا څنګه ویلو چې دغه برخه د خاوره ورکړه هندوستان ته، موږ به د تا سره دونه کومکونه وکړو لکه په ګندومه کې چې وکړه. یعقوب خان ته ویلو چې دغه خاوره لکه مثلا درې مهم ځایونه لکه خیبر لکه مثلا پیوار لکه دغه چې دا ځنې جدا کړو ورته دا ورکړه هندوستان ته، موږ په تا غرض نه کوو، هندوستان به نه پرېږدو په تا تعرض وکړه او کال به شپږ لکه کلدارې هم تاته درکړو. دا د هغو تړونو یوه برخه ده، د هغه سیاست یوه برخه ده چې په افغانستان را روانه ده. دوی ته هم همداسې ویل چې موږ به دغه مملکت سره مشوره کوو. مثلا که چېرته پاکستان په موږ باندې تعرض وکړه، نو بیا به نو دی پاکستان ته مشوره ورکړي، موږ سره به مشوره کړي چې خیر د دغه اوبه ورکړي، د کونړ اوبه ورکړي، پروا نه لري، نور به تاسې تعرض نه کوي، خیر دی او سره شریک یې کړي، یا مثلا تاسې دغه سرحد په رسمیت باندې وپېژنئ، بیا به نه نه یعنې هغه څه چې پاکستان په ګټه وي هغه مشوره وکړي. موږ څه په باندې څوک تعرض نه کوي. ایران خو نشي کولی، ایران خو په دې پوهېږي که زه تعرض وکړم امریکا تیار راته ناسته ده ما ته بهانه غواړي بېلغم، او بېلغه هم نشي کولی ځکه چې هغه د افغانانو زور هغو ته معلوم ده. یو وخت طالبانو کښې ورته معلوم شوی، هغه بیا په ځای دي ده دغه یرغل کوي، د په اصطلاح فرهنګي یرغل کوي، نور بیا نه شي کولی. نو د هغې د دې تړون دغه معلومه ده، وضع یې معلومه ده که چېرته فرض کړم
داسې په موږ باندې تعرض وشي نو مشوره به د امریکا موږ ته داسې چې دا ختم په رسمیت وپېژنئ او دا د کونړ اوبه هم یو څه ورکوي او دا د دوی موټرې هم چې تاجکستان ازبکستان خوا ته ځي دین هم ټکس مه اخلئ تاسې ټکس ورکوئ تاسې ورکوئ او دنه مخله زګه چې مونږه تاسو سره مرسته کوي زګه مونږ مرسته سره کوي بیا اگر زو یو اړې کې به حمله رو میر سردار زدران صاحب مونږ سره پلی کې کې مې رباني سردار زدران صاحب سړی ماشه جبران صاحب السلام علیکم تاسو ته او مرحبا سره سلامونه ونه کې دی وړاندې کوم وعلیکم السلام ګورې کچ چې مختصف فکر وکړو امریکا زمونږ سره دوستي نه کړی دا ولې کوي بیا ولې ورځې نه کوي زمونږ دوستي زمونږ وسلې ولې تخریب ولې کزمونږ دوستي پاکستان وای چې د ګیران مسالې زمونږ د تاسو د منا مسالې درځي چې حالې کو امریکا وای چې نه دا د دوی حق دی کزمون د سوای مکتبی داسې ملي اردونه جوړولا چې په معاش باندې جوړولا زمونږ اساسي قانون وای چې هر سړی هر افغان مکلف دی د مکلفیت دوره به تیر کی هغه د اساسي قانون مطابق یې راته جوړ کړی وای کزمون د سوای ګوره مخ کې څوک لا تر دې مخ کې دوه کړه تر دې مخ کې نیو ور دوی چې موږ خپل سلام په پاکستان باندې خرڅو خو او ته حال کو او لس او رئیس جمهور د دې ممانعت وکړ او څوک دې چې دې ممانعت وکړي مونږ باید دیوا بدیل لار پیدا کړو زما وړاندې خپل مشرانو ته دا ده چې دا څلور میلیارد ډالر نه تاسو تیر شي د بل څه سره خبره وکړي څلور میلیارد ډالر کوي یو هیواد نظر کول دوه به ادار کړي درې به ادار کړي خدای په خاطر دا زمونږ تاسو دوست نه دی و بدیل لار پیدا کړي بل لار پیدا کړي دا زمونږ تاسو دښمن دی مونږ تاسو وایي دا ټانکونه د وسلې د افغانانو په وینې سري دي ډیر زیات مننه کوم زران صاحب بله مهمه مسله دغه د ساسو پټکو کې چې بدیل لار باید ولټول شي یا افغانان پر خلوب خو باندې ودرېږي او یا هم بدیل لار پیدا شي چې بدیل لار څه کېدای شي جنرال صاحب هم ان شاء الله چې معلومات ورکړي فقط یو لنډه د مل روپیه راګرځو تاسو ملتیا غواړم